Bismillahirrahmanirrahim. I hope all of you doing well. Today we are going to talk about present perfect continue, past perfect continue, and future perfect continue. The nanayurazi zamang sakam topic de akazamang sade present perfect continue or past perfect continue or future perfect continue tekso. Pa tirashi video ke mang pa tafsil sa value chi present perfect sa tawi tekso او past perfect څه ته وایي او future perfect څه ته وایي ټیک شو نو په دا منګه د سنټنسز په هم منګه لیکلي او مکمل هم ایکسپلین کړي ټیک شو نو before I started my class I give you one advice do something for humanity if you are in education department if you are a doctor if you are an engineer do something for humanity previous چې کوم زموږ سره کومه ویډیو وه هغه زموږ سره 19 نمبر ویډیو وه ټیک شو او دا زموږ سره کرنټلی چې کومه ویډیو ده دا زموږ سره 20 نمبر ویډیو ده ټیک شو په سیریز کې دا زموږ سره 20 نمبر ویډیو ده ټیک شو نو اوس به موږ وګورو چې پرفیکټ پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس په دې کې څه شی ټیک شو په دې پریزنټ پرفیکټ کې باندې په دې کې به هیو بین لګي ټیک شو او د پس پام سره به آی ان جی استعمالېږي ټیک شو او په دې پاس پرفیکټ کنټینیو کې به څه شي په دې کې به هډ بین استعمالېږي او د پس پام سره به څه شی کېږي آی ان جي استعمالېږي ټیک شو پس پام سیکنډ پام تھرډ پام ما ایکسپلین کړي لکه مثلا ګو زموږ سره پس پام دی وینډ زموږ سره سیکنډ پام دی او ګان زموږ سره دا زموږ سره پس پام شو دا سیکنډ پام شو او دا زموږ سره تھرډ پام شو ټیک شو نو په دې کې به کوم پام استعمالېږي په دې کې به دا پس پام استعمالېږي او د دې پس پام سره به څه شی استعمالېږي مثلا دا ګو دی صحیح نو دې سره به آی ان جي استعمالي شي دا به ګوینګ شي ټیک شو دې سره به آی ان جي استعمالېږي بیا زموږ سره دی فیوچر پرفیکټ کنټینیو په دې فیوچر پرفیکټ کنټینیو په دې کې به څه شي په دې کې به ویل هیو بین لګي ټیک شو او د پس پام سره به څه شی کېږي لکه د ګو سره به څه شی کېږي آی ان جي به اضافه کېږي ټیک شو د پس پام سره به آی ان جي اضافه کېږي ټیک شو نو اوس پې موږ سنټنس جوړو ستاسو کنسپټ به پې مکمل کلیر شي ټیک شو لکه ما جمله اولنۍ نمبر جوړه کړې ده چې I have been cooking food for half an hour ټیک شو I have been دې کې موږ I have been هم استعمال کو ټیک شو او cook زموږ سره پس پام دی ټیک شو پس پام دی زموږ سره او موږ سره آی ان جي اضافه کړو ټیک شو آی ان جي موږ سره جمع کړو نو I have been cooking food for half an hour ټیک شو دا زموږ سره کوم ټینس شو پریزنټ پرفیکټ کنټینیو شو د دې به اوس موږ پاس پرفیکټ کنټینیو څنګه جوړو نو پاس پرفیکټ کنټینیو چې موږ جوړو نو موږ به هډ بین به لګو ټیک شو لکه ما سنټنس جوړ کړی دی چې I had been cooking food for an hour ټیک شو نو په دې کې موږ څه ولګاو هډ بین هم ولګاو ټیک شو په دې رول کې موږ ویلي چې په دې کې موږ هډ بین لګاو او د پس پام سره به موږ څه لګاو لکه دا کوک زموږ سره پس پام دی او موږ څه شی ولګاو آی ان جي مسه اضافه کو نو دا څه شو I have been cooking food for an hour ټیک شو د دې به اوس موږ فیوچر پرفیکټ کنټینیو څنګه جوړو نو په دې فیوچر پرفیکټ کې موږ ویلي په رول کې چې وی ویل هیو بین به کې موږ لګاو ټیک شو او د پس پام سره به آی ان جي موږ اضافه کوو نو دې باندې موږ دا سنټنس ما لیکلی چې I will have been cooking food for half an hour ټیک شو نو په دې کې موږ چې ویل هیو بین هم استعمال کوو ټیک شو I will have been هم استعمال کو او موږ ویلو چې پس پام سره به موږ څه استعمالو آی ان جي به استعمالو دا کوک زموږ سره پس پام دی او آی ان جي به سره اضافه کو ټیک شو نو کوکینګ فود فار ان هاور ټیک شو دا زموږ سره کوم ټینس شو فیوچر پرفیکټ کنټینیو ټینس شو ټیک شو بیا بل اگزامپل په ما ورکړی دی چې I have been recording a lecture for 15 minutes ټیک شو I have been موږ استعمال کو موږ ویلو چې موږ I have been استعمالو ټیک شو په کوم ټینس کې په پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس کې چې موږ I have been استعمالو او د پس پام سره به څه کوو آی ان جي به اضافه کوو ټیک شو نو دا ریکارډ زموږ سره پس پام دی او آی ان جي به سره اضافه کوو دا زموږ سره ریکارډینګ شو ټیک شو I have been recording a lecture for from 15 minutes ټیک شو
نو دې اوس مونږه پاس پرفیکټ کنټینیو څنګه جوړو پاس پرفیکټ کنټینیو چې مونږ جوړو نو د مونږ ویلو چې I had been به مونږ استعمالو ټیک شو لکه مونږ had been استعمالو او د پس پام سره به شي استعمالو د پس پام سره به مونږ ing اضافه کوو ټیک شو نو I had been recording a lecture for 10 minutes ټیک شو نو ستاسو دا کانسپټ به اوس مکمل کلیر شوی ټیک شو په دې فیوچر پرفیکټ کنټینیوس کې ما جمله اگزامپل ورکړی دی چې په دې کې موږ څه کوو په دې کې به موږ ویل هیو بین استعمالوو ټیک شو او د ویل هیو بین سره به د پس پام سره به ان جی اضافه کوو ټیک شو په دې کې انټرسټینګ خبره دا ده چې په دې کې پس پام صرف پس پام استعمالیږي په دې ټول کې په دې درې وانو ټینسونو کې او د پس پام سره صرف ان جی اضافه کیږي ټیک شو انټرسټینګ خبره پکې دا ده چې د پس پام سره صرف ان جی اضافه کیږي سیکنډ پام تھرډ پام ته کې ضرورت نشته نو ما دا اگزامپل ورکړی دی I will have been recording a lecture for 10 minutes ټیک شو نو موږ ویلو چې موږ به will have been استعمالو ټیک شو هغه هم دا د استعمال کو او د پس پام سره موږ چې استعمالو ریکارډ زموږ سره پس پام دی او ان جی مو سره اضافه کو دا زموږ سره ریکارډینګ شو recording a lecture for 10 minutes ټیک شو نو په نیکسټ ویډیو کې مې ملاویږو thank you so much for watching always stay positive thank you so much